Ok, razunan ور سر پرون اشناسو اون پیزاندو چې ور د اپیس مجموع څخه ده چې هغه یو پکیج ته پاره کې ماوس ورته ویل کیږي چې دې مجموع کې یو هم مایکروسافت ورډ شامل ده. خو پرون هم یو څه بحث ور باندې وکړو، شارټ کټ جوړې دا او بیا هم د سټارټ اپ پیج مش ختم کړو چې په سټارټ اپ کې دې مرته پیج نه راځي. نن د ورډ په محیط یا دې ته کلاینټ ایریا ویل کیږي کنه، کلاینټ ایریا باندې کار کوو چې موږ عموما یو کلاینټ ایریا ده. کنه چې کله موږ سافټویرونه ترازو هغه به یا دوه ځین سافټویرونه دوه لته لري یو یا ځین سافټویرونه درې. کله چې موږ دلته کار کوو د دې کار ساحې ته څه ویل کیږي؟ دې د کار ساحې ته لوجیکل لایر ویل کیږي. خو کله چې تاسو سره ورډ ذخیره وي، دلته مثال دا ذخیره د ما سره ورډ دا، اوس په دې ته بیا وایي فزیکل لایر. فزیکل لایر لري ورډ یوازې او لوجیکل لایر لري. خو ځین دا سافټویر نشته چې هغه بیا کانسپچوال لایر هم لري. لکه مثال اکسس ته، اکسس کې موږ ټیبل نه لرو چې هر ټیبل ځان ځان ته یو سټوریج لري کنه، هغه خپل ځان ته خپل ځان کې خپل ډیټا سټوریج کوي. یا په اوریکل کې چې مثال د سکیول سره یا کنیکټ ورکو ډیولپر ته ډیټا راوړو، نو دلته یو بل ټیبل کریټ کیږي چې د پروګرام په داخل کې یو بل پروګرام یعنی بل سټوریج پیدا کیږي. دې سټوریج ته چې ویل کیږي کانسپچوال لایر ویل کیږي. نو دا خو خبرو څخه تیریږي، دا فزیکل لایر دی. ورډ دې ته انټرفیس هم ویلی شو، اپلیکیشن هم ویلی شو، اپلیکیشن یا پروګرام یا اگزی فایل او ورډ هم ورته ویلی شو. له دې ورډ سپید دې کار ساحې ته موږ کلاینټ ایریا هم ویلی شو. خو دې باریک دې غوته نه ځو، د ورډ محیط ته یوازې سراسري خبرې ور باندې کوو. چې لومړنی راځو موږ چې ګورو، دې ته وایي اپیس بټن. دا سو موږ سره اپیس بټن انزرټ د ډیزاین د پیج لیاوټ پرنس میلینګ ده کنه، دې ته موږ ریبون وایي. ریبونس یا ځینې مینو ورته وایي، هیڅ فرق نه کوي. مینو سره تفاوت په دې سر ده چې ریبون د 2001 اپیس څخه را په دې خوا کار سوی ده، اما مینو د 2003 اپیس و اپیس څخه اخوا ته و چې بیا د هغو په اکسټینشن باندې بس کوو. وروسته چې مثال د 2001 نه مخکې اکسټینشن شی و او د 2001 څخه را دې خوا ته د اپیس د پروګرامو اکسټینشن نه بدل شوي دي. نو دا ریبون او مینو دا دواړه یو دي کنه، دا یو مینو ده یا یو ریبون ده، دا هم ریبون ده، دا هم ریبون. بیا دا سب ریبون هم ورته ویلی شو دې کمانډو ته. دا مثال سایز موږ سره غټی، دې ته چه ویلی شو سب ریبون یا سب مینو یا سب کمانډس هم ورته ویلی شو. سب کمانډس صحیح شو. بل راځو په دې کې مثال دې ته اکسس ټول بار ویل کیږي، چې اکسس ټول بارس یا ټول بار اونلی. دې کې مثال راځو دې ته وایي سیټینګ بټن ورته ویل کیږي. دا سیټینګ بټن ده کنه، دې ځای نه ټول سیټینګ کیږي. د دې نور دلته راځو دا پیج کاونټ ده، پیج کاونټ مر سره ده. دا بیا ووټ کاونټ ده، ووټ کاونټ ده. دا ګرامر چیک ده مر سره، ګرامر چیک ده. او دا لانګویج ده، لانګویج سټیټس ده کنه. بل دلته موږ سره دا خو ماکرو د ماکرو نه وروسته بیا راځو کنه، کله چې موږ ماکرو ریکارډ او یا وی بی کوډونه کوو هغه بیا وروسته راځو. دا پیج ریډ موډ ده، پیج ډیزاین موږ شو کوي دلته ریډ لپاره ده. یا بیا بیرته راځو د ایډیټ لپاره جوړو یو پیج، سی ایډیټ پکې کوو لیکنې لپاره، یا هم د ویب لپاره د انټرنیټ لپاره. او بل دا زوم سلایډر دی، څو زوم سلایډر ده کنه. دا ورټیکل سکرو ده، ورټیکل سکرو بار ده. او که چیرته تاسو په غټه کوي دلته یو بل اپوکي تاسو سره پیدا کیږي چې دې ته بیا اپوکي هغه ویل کیږي. یا هاریزنټل ده کنه، هاریزنټل سکرول بار ده. بل په دې کې راځو دا اپیس ساین ده یا مایکروسافت ساین کیږي د انټرنیټ لاري. او دا کلوز بټن ده،
دا ریسٹور بٹن دا پیلن مگر بیا اوس میگزیمائز بٹن سو کنا دا بل مینیمائز دا اٹو ریبون دا چی ریبون پٹی دی زین کولای سی اٹو دا ور سگرا زو دا ہیلپ دل تا سر مکمل کومت کئ دا ٹائٹل بار دا چی ہر نام سر د خپل معلومات ذخیره کړی هغه نوم بدل تا می راځي وس چی دا کمپیوٹر ڈیفالٹ یا مایکروسافٹ ورڈ لزان یو نمبر کئ چا ڈاکومنٹ 1 2 3 4 5 6 7 دا لای تنای پوری او ما چې دې په خپل نوم ذخیره کوي یا د اسناد د کوم نامه سره وي بیا په هغه نامه باندې دلته را خلاصیږي او دلته به لیکل کیږي بل انشاءالله دې کوم داسې مشکل به نه وي انشاءالله دا د محیط خبر وي که نه دې ته بیا وروسته راځو لومړنی موږ راځو د ووټ کې د څه لیکنو لپاره یا د کیبورډ معرفي کوو دلته په ورډ کې زیاته استفاده موږ د کیبورډ څخه کوو ځکه چې ټول به یا ټایپ کوو یا به ریپورټ جوړو یا به یو خط لیکو یا به اسناد جوړو هر څه چې جوړو ټایپ زموږ ډېر مهم ده ټول کار به زموږ له ټایپ یا لیکنې سره وي نو هدې عقل باید یو څه له کیبورډ سره هم بلد شو چې د کیبورډ ته ډېر ډیزاینی کیبورډ ته کیو آر ټي کیبورډ ویل کیږي ځکه چې دا کیو آر ټي دا معیاري د سټینډر ده دا تقریبا 102 کلیانې لري له کیو آر ټي کوریټي هغه دې ته وایي چې څه ورته وایي ګوره دا کوریټي کیبورډ دې ته وایي چې دا اوس موږ استفاده جن کوو دا یو معیاري ده چې تقریبا 102 کلیانو پورې لري سکیپ بټن موږ هغه وخت وو چې له یو پروګرام څخه ځان باسو ټیپ ټیپ دا هغه بټن ده چې د یو جمپ په اساس باندې کله چې لیکنه کوو موږ یو څه لیکو بیا غواړم چې یو جمپ وهم وړ دا دونه جمپ وهل شو بیا چې ټیپ وهم بیا یو جمپ وهل کیږي دا بیا موږ سیټ کولای چې هم څو اندازه زموږ خوښې په هغه اندازه سره به دا ټیب هغونه جمپ وي کیپ لاک څه کار کوي کیپ لاک موږ یو وخت ضرورت لرو چې زه غواړم چې اوس ما سره کنه وړې ای بي سي د انټر وهم په انټر وهلو سره به کښته راځي لیکنه زه یو لیکنه کوم کور دا وړه دي یو تاسې که غواړئ چې ډېره لیکنه وکړئ په غټو اروپو سره بیا به کیپ لاک هم کوي ټول غټ ای بي سي ته چینج شو بس اوس به م لیکنه ټول ای بي سي غټه وي خو که غواړئ چې نه وړل بیا دا تین اپ اپ یعنی بندول دلته کمپیوټر کې تاسو سره یو بټن لري هغه لري یو ګروپ لري چې هغه تاسو ته روشنايي درکوي چې کله کیپ لاک لاین آن کیږي یا بندیږي هغه خپل تاسو ته خبر درکول کیږي همدلته تاسو ته راځي په خپله کیپ لاک آن یا اپ اوس ګور دا واړه ای بي سي زه غواړم چې کښته ختي ته راسم په انټر وهلو سره کښته کیږم بل راځو شفټ شفټ تاسو کار کوي چې شفت باید شارټ کټ کې نو کیم په درد خوري اما دلته موږ د حروفو لپاره نه راځو زه غواړم چې افغانستان لیکم نو افغانستان مړنی حروف غټوم نور وړوم که زه کیپ لاک وهم هم کولی شم بیا به کیپ بندوم بیا به افغانستان داسې لیکم غواړم خو که غواړم چې نه زه راځم چې لومړنی حروف دې غټ شي دا شفت نیسم ای وهم بیرته شفت پرېږدم او دلته اف جی ایچ ان وهما په دې ډول سره باندې اف ان بټن دا فنکشن دی دا عموما له اف ان دی فنکشنو سره کار کوي تاسو په کمپیوټر په کیبورډ کې بدلی په خاص ډول باندې شپږ سوه لیټیټیوډ یا شپږ سوه شل ډیر سره کمپیوټرانو کې اف ان بټن دی په شنه خط لیکل شوی دی او تاسو په وو اتن او آی پی کې ال د داسې په هغو باندې شنه نمبر وهل شوي دې ته فنکشنل ویل کیږي فنکشن بټن ویل کیږي یا له اف ون اف سیون اف تھری سره دغو سره ارتباط لري دا له هغو سره نیول کیږي او کار کوي نو له دې څخه تیریږي کنټرول هم د شارټ کټ کیانو لپاره استعمالو په ورډ کې له ونډوز بټن څخه استفاده نه کوو آلت کې هم بیا سلیکشن لپاره استفاده کوو او د هغه لپاره د شارټ کټ کې لپاره سپیس فاصله ته ویل کیږي کله چې تاسو لیکن کوئ اف لیکئ فاصله ورکوئ بیا بیا چی وهئ بیا سپیس ورکوئ بیا ایچ وهئ بیا سپیس ورکوئ په عین وخت کې څو سپیس وهلی شئ مشکل نه لري دا اپ داسې یو لغات تکلی شي خو که کنټرول ورسره ونیسي بیا یو لغات بسته جمع کولی شي لغات او د کرکټر تر مابین فرق ته وروسته راځو دا ډیلیټ پاکولی شي د ډیلیټ او د هغه تر مابین بیک سپیس تر مابین څه فرق دی ګوره زه لیکم دلته لیکم ګوډ دی فار زه دلته ولاړ یم که زه غواړم چې د دې طرف ته ولاړ سم ډې پاک کړم نو زه به بیک سپیس واخلم اما که غواړم چې نه هلته دې ولاړ یم خو د فار طرف پاکوم نو بیا به زه راځم ډیلیټ څخه به استفاده کوم د ګوډ طرف ته نور نه ځم
که بیکسپیس و هم گور ده گور طرف نزده کیجه ما دیلیتیش اما که دیلیت و هم ده یو طرف نزده کیجه ما دیلیتیش بل هوم ده او اند ده ده دوه مهم دی پا هند او اوم که کزده شو ولی کنم زه د سپې په ما به د خط په ما بین کې که نه د خطې په ما بین کې ولاړ یم یو څو اروپه دې طرف ته دي یو څو اروپه دې طرف ته دي که زه اوس غواړم چې د دې خطې سر ته راسم دې سر ته نو زه به وهمه اینډ په هند سره د دې خطې سر ته راغلم که زه اوس بیا یار کرسر دې سر ته راولمه نو دا ډېر غټ مشکل ده فقط اتوماتیک ډول دا بټن وه هوم کله چې مې هوم وه د دې لیکې سر ته راغلم دا ډیر مهم دی ځکه چې کله چې تاسو کمپیوټر کې بیړم وي یا چسپان د کار کوئ نو بیا به له دې څخه ډیره استفاده کوئ این هوم ګوره اتوماتیک ډول چې کنټرول ونیسي ګوره اوس به تاسې یو یو کرکټر یا یو یو حروف ځئ ګام په ګام باندې چپ طرف ته ګوره چې کنټرول ورسره ونیسي بیا یو حروف تاسې جمپ وهئ ګوره کنټرول یو حروف مې جمپ کړو بیا د مای څخه به باد راوړمه ګوره اما اپ ډاون کې هم دا کنټرول داسې کار کوي داو د مایکروسافت ورډ کیبورډ سناسیسټم